बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम که تاسو هم آنلاین پیسې ګټل غواړئ ډالري ګټل غواړئ نو بالکل تاسو یې ګټلی شئ نن ویډیو کې درته یو داسې طریقه ښیم چې تاسو به کې انویسټمنټ هم نه کوئ پیسې به نه خرچ کوئ او نه به تاسو غټ سکل زده کوئ بلکې یو سیمپل طریقه ده تاسو په اسانه باندې پیسې ګټلی شئ دا یو ریل طریقه ده د هغه کسانو لپاره کم کسان چې آنلاین پیسې ګټل غواړي څه سکلز ورسره نه او پیسې ورسره هم نه وي چې زه پیسې خرچ نه کړم او آنلاین پیسې ګټل سټارټ کړم نو بالکل تاسو یې ګټلی شئ دا دعوه درته هم نه کوم چې تاسو به کې څومره ډېرې پیسې ګټئ ډېرې به کې هم نه شئ ګټلی چې کوشش وکړئ 5 10 15 ډالر پکې تاسو ډیلی ګټلی شئ خو کوشش پکې کوئ خو تاسو به کې خامخا محنت کوئ محنت په هر یو کار کې شرط دی بغیر محنت هیڅ شیز نه میلاویږي راځئ چې زه تاسو اول پوهه کړم چې دا څه قسم ویب سایټ دی او څه قسم کار کوي ما ته ډېرو ملګرو په کمنټس کې وي چې موږ ته یو سدي سي پلیټفارم وښایي چې موږ کې پیسې ګټو آنلاین به کې ارنینګ کوو د نن پس به زما دا کوشش چې تاسو له غټي ویډیوز اپلوډ کړم او تاسو پکې پوهه کړم چې څنګه تاسو آنلاین پیسې ګټلی شئ کوم ارنینګ طریقې دي هغه پکې زه تاسو ته ښیم نو که تاسو فیسبوک کې دا ویډیو ګورئ نو دا پیج خامخا فالو کړئ او که په یوټیوب کې ګورئ نو چینل ورسره هم سبسکرایب کړئ د ویب سایټ په باره کې درته وایم چې دا څنګه کار کوي ګوره که تاسو وګورئ کوم اپلیکیشنز ډیولپر چې دي کوم اپلیکیشن په پلی سټور کې دي یا کوم ویب سایټ دي نو دا زیاتره د ایډز نه پیسې ګټي مطلب هغه چې څوک نه نوځي هغه ته ایډ شو کیږي دا ایډز خلک ته شو کیږي او د هغې په بدله کې دوی له پیسې ورکوي نو که تاسو اپلیکیشن جوړوئ تاسو به خامخا پروګرامینګ لینګویجز زده کوئ خو دغه یو اوږده طریقه ده که تاسو د ایپس نه پیسې ګټئ تاسو به پروګرامینګ لینګویجز زده کوئ د هغې نه پس تاسو په کنسول اخلئ ایډموب کې به اکاونټ جوړوئ یا تاسو د ویب سایټ نه یا تاسو د بلاګینګ نه د ویب سایټ نه پیسې ګټئ نو هوسټینګ به اخلئ ډومین به اخلئ د هغې نه پس په ټریفک راولئ د هغې نه پس به تاسو ته اپروول ایډس درکوي او بیا به ایډ شو کېږي بیا پیسې ګټئ خو دا داسې طریقه ده خو په نن ویډیو کې چې درته کوم ویب سایټ ښیم دا ډېر اسان دی تاسو به کې سمپل اکاونټ سازوئ د هغې نه پس به کې تاسو پیسې ګټل سټارټ کوئ څنګه به کې پیسې ګټئ تاسو چاته لینکونه شیر کوئ مطلب تاسو چاته لینک شیر کوئ چې دا وګوره نیوز ورته شیر کوئ یا ورته تاسو د بل ټیک ټاک ویډیو لینک ورته شیر کوئ چې دا وګوره نو د لینک د شیر کول نه مخکې به تاسو راځئ دغه لینک په دې ویب سایټ کې شارټ کوئ چې کله هم تاسو دا لینک شارټ کړئ او هغه ته سینډ کړئ هغه په دې لینک کلیک کړي کله هم دغه کس په دې لینک باندې کلیک کړي نو د ویډیو د کتو نه مخکې به ورته ایډس شو شي دغه ایډس په بدله کې به ستاسو په دې اکاونټ کې پیسې جمع کېږي په دې ویب سایټ کې او تاسو بیا وډرا کولی شئ په پیپال باندې په پیپال په ذریعه اخیستی شئ باینانس ته وډرا کولی شئ تاسو یې ځان له بیا بینک اکاونټ ته هم راړلی شئ دا ټوله طریقه درته ښیم څنګه دا کار کوي نو تاسو به زر سکرولینګ کوئ ناسې په یوټیوب کې فیسبوک کې تاسو خامخا چا سره لینک شیر کوئ په دې طریقې شیر کوئ اوس دا په تاسو باندې ډیپینډ کوي چې د څومره خلکو سره تاسو شیر کولی شئ او څومره خلک تاسو مجبورولی شئ چې په دې لینک کلیک کړي زیات تر زیاته ایډس وشي او تاسو ډېر ارنینګ وشي د ویډیو په اخر کې به یو طریقه ښیم د هغې په ذریعه باندې تاسو ډېر زیات ټریفک راوستی شئ او ډېر خلک په دې طریقه باندې ډېر ټریفک راولي ډېر ایډس وکړي او ډېر ارنینګ ته کوي ویډیو اخر کې به دا طریقه خامخا ښیم ویډیو سکپ کوئ ما د خپل ملګرو سره شیر کړئ او که زه نه یم فالو کړی خامخا مې فالو کړئ زه خپل لیپټاپ سکرین طرف ته او دا ټوله طریقه درته درښیم نو زه راغلم خپل لیپټاپ سکرین طرف ته تاسو زما د لیپټاپ د سکرین ښکاري په ډسکرپشن کې ما تاسو له یو لینک درکړی تاسو په هغې باندې کلیک کړئ که تاسو په یوټیوب کې ویډیو ګورئ نو په ډسکرپشن کې به لینک وي او که تاسو په فیسبوک کې ویډیو ګورئ نو په فرست کمنټ کې به لینک وي تاسو په هغې باندې کلیک کړئ کله تاسو په هغې باندې کلیک کړئ تاسو به دغه شانې سکرین شو شي کله تاسو دا سکرین شو شي اوس دا ویب سایټ دی په دې کې موږ ارنینګ کوو د دې نه به پیسې ګټو څنګه به دې ګټو اول هم پوه کوم دلته لیکلي دي چې تاسو په 10,000 ویوز باندې 220 پورې ډالرز ګټلی شئ تاسو به کې کار څنګه کوئ کار به کې کوئ دلته لیکلي هاو یو سټارټ تاسو څنګه دې سټارټ اخیستی شي اول زه تاسو سرسري پوه کوم چې دا ویب سایټ کار څنګه کوي تاسو به کې اکاونټ سس کوئ بیا به کې تاسو لینک کچ کوئ شارټ پې کوئ به کې ځکه دا شارټن لینک ویب سایټ دی او دلته بیا څه وایي ارن منی پیسې څنګه ګټي کله تاسو لینک چاته سینډ کوئ یا په هغه لینک باندې څوک کلیک کړي نو هغه ته مخکې یو څو سیکنډه ایډ شو کوي کله هغه ایډز وګوري تاسو به دلته کې ارنینګ کېږي تاسو په دې ذریعه باندې ډالرز ګټلی شي دې یو بله طریقه هم د هغه درته هم ښیم نو دلته دا ټول ویب سایټ دی اوس دلته تاسو ته ښایي چې څومره کلیکس لګېدلي دي دومره کلیکس لګېدلي دومره ټوټل یو آر ایلز کریټ شوي دي او رجسټر یوزرز هم دومره دي دومره رجسټر یوزر دي په ټوله دنیا کې دا تاسو ته ښکاري اوس د دې نه موږ پیسې څنګه اخیستی شو موږ یې په پیپال باندې اخیستی شو بیټ کوین ویب منی پی ټي ایم ایل آی یو پی آی شو ایرټیم شو او پایر شو بینک ټرانسفر نو تاسو په پیپال پاکستان کې زیاتره خلکو سره شته یا نشته په دې کې که تاسو اخیستی شئ نه شئ اخیستی پی ټي ایم دا خو د انډیا دی یا یو پی آی دا انډین دی دې نه علاوه ایرټیم چې دا په پاکستان کې سازیږي دې په ذریعه ته اخیستی شي دې پایر پر د پیر دی که د پاینیر خو نه دی پیر دی دې په ذریعه ته اخیستی شي او بینک ټرانسفر درې ونډ په ذریعه ته اخیستی شي یو بله طریقه هم د هغې باندې هم تاسو اخیستی شي اوس دلته لیکلی پیمنټ پروف اول خلک ویب سایټ ته راننوځي دلته کې خلک پوهېږي اول دا ښیم چې پیمنټ پی آوټ ریټس څه دي پی آوټ ریټس تاسو ته ښایي چې دلته کې پی آوټ ریټس څه دي نو ساین اپ بونس چې کوم دی کله تاسو ساین اپ شئ اکاونټ پکې ساس کوئ
ما دلته کوم لینک درکړی دی تاسو ساين اپ شئ نو تاسو له څوک $1 بدله 80 درکې بالکل بدله فری درکې مینیمم پی اوټ چې کوم دی نو چې کله تاسو $5 جمع شي نو تاسو یې څه کولی شئ رایستی شئ دلته لیکلی دی چې دا تاسو رایستی شئ په انډیا کې خاص ګوري انډیا له خاص یو دغه یو پی آی باندې او پی ټی ایم څنګه زمونږ ایزی پیسا جیسکیشن نو شلتي الته کې یو پی آی دا پی ټی ایم دی نو سوچو کې انډیا په کې دومره ډېر غټ خیال ساتي هغه دا نه چې پاپولیشن زیات دی خو ار ټیم خیر تاسو په پاکستان کې پیرایسته شي دلته کلان درشي دلته تاسو خای کنه پبلشر ریټ ان 20/10/2023 ګوره په 20 تاریخ باندې په لسمه میاشت کې په 2023 چا په کې څومره ګټلې دي کس ته گرینلند لګټلې $22 په ډیسکټاپ باندې او $22 په موبایل ټابلیټ باندې دا شین آیرلند په یو کس 16 ګټلې 11 د پرون دغه دی څومره پیسې ګټلې دا پیمنٹ پروف دغه تاسو لیدئ شئ او د پیمنٹ پروف دا پیپال ته دومره ټرانسفر کړی دا واسطه ست ډیټ هر شیز د تخای ټیم درته هم خای اوس موږ بری کې اکاونټ څنګه سازولې شو دلته لیکل دی ريجستر تاسو تخکاری دی ريجستر په دې ريجستر باندې کلیک کړئ ویډیو کمپلیټ وګورئ سکیپ کوئ مازه کاسي نه روسه تاسو نه بیا پکې څه زګې میسي نو خبر نه تاسو لپاره بیا لګ تکلیف کی کنه مطلب زګې به نه میسي بیا وای چې د دې شراته پکې پته نشته د زګره نه بګي غلط شو نو روسه تاسو ته بیا نقصان اول تل تاسو دوه طریقو نه ريجستر کېده یو تاسو ډایرکټ جیمیل دا غي نام کولای شي او دلته بیا لیکل ډایرکټ د ویب سټ کې هم ريجستر کې په دوه طریقو باندې تاسو ريجستر کېدئ شي دلته خپل یوزر نیم ولکئ زه بدلته ولیکم چې اویس خان اډم نه سوري او زه بدلته کې ولیکم چې رااله بدلته کې زبا اډمن اویس په ولیکم اویس ما ولیکلو اډمن اویس ایمیل ما ته وځ دلته کې ته کوم ایمیل استعماله نو زما سره ایمیل دی زه خپل جیمیل چې کوم زما سره ډېر شي جیمیل دی زه په یو راوخلم دا ما ولیکلو دلته تاسو یو سترانګ پاسورډ کریټ کړئ ما یو پاسورډ کریټ کو ما یو پاسورډ ولیکلو تاسو هم خپل خوښ یو سترانګ پاسورډ کړئ دا پاسورډ تاسو بیا ریټایپ کړئ چې پته وته ولګي چې دوه پاسورډ یو شان داسې نه تاسو نه بیا غلطي دلته آی ام ناٹ ریبورټ دا په زیاتره ویب سټ کې راځي بدی وکم تاسو په کوم تاسو هم تاسو کې تاسو ریبورټ یې کني اوس ریبورټ دي چې ترشي دلته څوک تصویران ورکړي څوک څور کوي څوک څور کوي تاسو په دې باندې کلیک کړئ کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ چیک پوش اکثر تاسو ته کې دلته کې ټیکټر به سلیکټ کړئ غرونه سلیکټ کړئ ونی سلیکټ کړئ نه تاسو بیا سلیکټ کول شي دلته وای آی اګری تاسو په دې باندې بیا کلیک کړئ آی اګری ټو د ټرم اف یوز اینڈ پرایوسی پالیسی په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا ټول ارڅ تاسو فیل کوئ دینه بس تاسو دلته کې پر ريجستر باندې کلیک کړئ کله تاسو پر ريجستر خاطر تاسو ما تر وړل کنه ستا پاسورډ چې کوم دی دا سیم نه دی زه به پاسورډ سیم ورکم وایي لو زموږ کې دا غلطي شو اکثر تاسو نه بیا پاسورډ غلطي ورسره زما پاسورډ سیم شي زما پاسورډ سیم نه اوس بیا پر ريجستر باندې کلیک کوم کله ما پر ريجستر باندې کلیک کو ما ته سیو کې کنه سیو کې خرتا سیو کوي ما اکثر به خلکو نه شي او تاسو کوم یوزر نیم یا جیمیل ورکړئ هغه تاسو دلته کې انټر کړئ تاسو به سوچ دلته کې لاګ ان شي تاسو چې لاګ ان کېږئ تاسو دلته کې یا یوزر نیم ولیکئ یا جیمیل ولیکئ نو زبا ما څه لیکل ا ډي ام آی ان ا دبليو ای آی اس یوزر نیم دا لیکل جیمیل هم لیکل شي او هغه خپل پاسورډ ورکړئ ما خپل پاسورډ انټر کو وصل ته کلیک ام ناٹ ریبورټ په دې باندې کلیک کړئ او تاسو بیا په ساين ان باندې کلیک کړئ تاسو دغه به کولاو شي ډیشبورډ به کولاو شي او تاسو کې دلته کې وای چې تاسو سره خو پکې بیلانس نشته دلته کې تاسو تر اوس ټوټل ویوز نشته او ټوټل ارننګ تاسو څومره کړی د ریپرل نم څومره کړی په ریپرل هم کوم دا به کې یو پلس پوینټ دی ریپرل چې کوم دی تاسو په دې طریقه باندې ګټلای شئ تاسو سره چې بلاګ ملاګي به هم پیسې ګټلای شئ زه تاسو اول اسانه طریقه خیم اسانه طریقه ده تاسو براشي دلته لیکل ټوټل ارننګ تاسو اوس ټوټل ارننګ $1 شو کی په اکتوبر 23 باندې تاسو $1 ګټلی یا تاسو د میاشتې هم کتل شي هر څه تاسو کتل شي خو تاسو اوس دلته کې وایي چې تاسو ارننګ څومره کړئ دلته بس $1 جمع شي لګ ټیم پس ځکه دا ته $1 دیو تاسو له 80 درکې چې کله تاسو پرې کې ساين اپ شي او تاسو راځئ شي بس تاسو هو غټلو پرې کې سیټینګ کوي وساسته کې دلته کوي تاسو $1 ګټلې پوره چارت پتا دلته کې شو کې کار په تاسو پرې کې څنګه کوي دا کار طریقه درته خیمه دلته کې تاسو د بل طریقې نه هم پیسې ګټلې شي دلته ریفرنس په ریفرنس تاسو کلیک کړئ او تاسو دا یو لینک نه دی دا تاسو چا سره شیر کې هغه پرې باندې کلیک کی عدالت کې ساين اپ څنګه چې ما تاسو راوستای نو دا چې کوم ارننګ کوي 20% پاتې بیا تاسو له درکې تاسو ریپرل هم ځان لا پیدا کولای شي 20% تاسو دا غو دغه نه کمیږي مطلب تاسو ما انوایټ کې تاسو دې نه کمیږي خو ایکسترا به مال دی 20% راکې که تاسو ما د لینک نه جوائن شوي او ارننګ دی کوي
په دې طریقه تاسو هم شیر کولای شئ. نور دا سیټینګ نه دلته ویډرا پیسې تاسو څنګه څه شي په دې باندې کلیک کړئ. کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ اوس تاسو دلته کې ویډرا خی دلته تاسو لیکلی تاسو $15 یا دغه زیات وګټئ نو تاسو به اډ کړئ په 2 ورځو کې په بزنس ډیز کې. بزنس ډے دی خیالي تور دا بزنس ډیز کې نه په باندې تاسو کلیک کړئ تاسو به کې کولای شئ تاسو په 2 ورځو کې درځي. په 2 ورځو کې تاسو درشي دلته تاسو بیا لیکل دي چې ریفرنس پبلشر درې دلته طریقه ته خو درې چې دا زموږ ټیم چیک کی او بیا تاسو ته درسند کی خو تاسو به اوس په سبا نه خلل لیکل دي د آی ډي سره هیر پر هیر باندې تاسو کلیک کړئ تاسو په باندې کلیک کړئ لاندې راشي دلته تاسو لیکلی چې په باینانس پی نه یو اس ډی ټي دا تاسو په پاکستان کې مسازولای شئ. دا تاسو $5 چې شو شي هغه ته ټرانسفر کول دا شنه په ایر چې دی ایرټم چې دی $5 ټول $5 دی. پرفیکټ منی دام تاسو په پاکستان کې مسازولای شئ. پرفیکټ منی یو اس ډی ټي دام مسازولای شئ $10 تاسو د کې تاسو $10 پوری درکې. انو دا پی ټی ایم فون پے یو پی آی پی پال د کې تاسو 5 صرف دا یو به $10 د یو اس ډی ټي. اوس په تاسو د کې څه کوئی خپل نوم بدلته کې ولی کوي لکه ما ولیکلو اویسان دلته اویس په ولیکم دلته بخان ولیکم دلته ایډریس د کوم ځای دلته کې هم ایډریس ولیکئ دلته به سټي کومه سټي دا هغه خپل خار به ولیکئ دلته به تاسو سټیټ نوم ولیکئ. زیپ کوډ څه ته وایي د پوسټل کوډ مطلب تاسو د خاني څخه کوډ دی دا انلاین هم ملوي تاسو سرچ کړئ لکه اوس لور دیر پوسټل کوډ آل پوسټل کوډ یا سرچ کړئ تاسو وراوړئ به وګورئ تاسو د کله کم نه راغی کم پوسټل دی کم پوسټ افیس دی دا کوډ تاسو دلته کې انټر کړئ زموږ دغه چې 2301 کې تاسو هغه هم د شندې سي دلته خپل کنټري سلیکټ کړئ کم ملک پاکستان افغانستان د کوم یو ملک هغه تاسو دلته سلیکټ کړئ بل فون نمبر ولیکئ د خپل موبایل نمبر ولیکئ عدالت لیکل چوز میتھډ بس په ذریعہ خلای تاسو سره فاینل تاسو چې زه تاسو دا یو ریکوست کوم ایرټم په پاکستان کې سازي کنیم ساز کړو وسی ساز کې زه بیا ویډیو ساز کوم زه ویډیو سازم کوم ایرټم اکاونټ څنګه زولای شي ډېر پکار راځي تاسو باینانس په هم کولای شي د تاسو بیا جس کیش ایزی پی سره هم مرحله شي اسانه طریقه له پیسې په وګټي ډیر زیات اسانه طریقه اوس کار وکړو موږ څنګه کوو دلته لیکل د کار اصل خبر رااله د کار وس تاسو په یوټیوب کې یو ویډیو خو خښوا دلته لیکل نیو شارټن لینک تاسو نه په نیو شارټن لینک باندې کلیک کړئ خپل یو ار ال بدلته کې انټر کړئ تاسو کله خپل یو ار ال دلته انټر کړئ او تاسو په دلته کې ایکسپایریشن ډیټ هم لیکل چې کله د ایکسپایر شي دا لینک دا پکې مکه وي خیر په شارټن باندې کلیک کړئ کله په شارټن باندې کلیک کړئ نو دا لینک تاسو تراله کله زوس دا لینک تاسو تراله دا کنټرول سی وه کاپی وکړئ وس دا چل کړئ کله څوک په دې باندې کلیک کړي چا په دې باندې کلیک کوو ته اډ شو کیږي دا اډز ته شو شوی هغه بیا په کنټینیو باندې کلیک کړئ چې کله په کنټینیو باندې کلیک کړئ دا فیل کې او به کنټینیو باندې الله ودته ا ویډیو راوړي پوه شئ دا اډز وتراله دا شنه تاسو بس کوی زه تاسو ته یو سیکرټ میتھډ خیم ا سیکرټ میتھډ ما تاسو ته مخکې ویلو زه تاسو یو سیکرټ طریقه خیم تاسو هغه په زیره باندې ډیر زیات کلیکس راوستي شي ډیر پیسې به ګټل شي هغه دار چې تاسو وسو کوي رابشي یوټیوب ته کله تاسو یوټیوب ته راشي اوس نن سبا کرنٹ سچويشن اسرائیل او پاکستان او تاسو اسرائیل او فلسطین جنگ نه نو تاسو په مبارک نیوز راوخلای نیوز اوس مثال کې اروي نیوز ته زرا لمه عدالت به زو سو کما لکه زه تاسو دا یو پوینټ در کوم 38 منټ مخکې دا نیوز تل دي تاسو به سو کوي دلته کوم ټایټل ورکړي اوس نیو شارټن لینک باندې کلیک کوم ری نیو شارټن لینک پرې باندې ما کلیک کو زبوز دلته دغه یو ار ال کنټرول وی باندې سوري پیسټ کوم دا خورانه لې کنټرول سی اور کافی می کو او رامي ولته کی دا ما کنټرول وی پیسټ کو دا بس شارټ کوم اوسو دا ما شارټ کو دا لینک به تاسو کاپی کړئ دا لینک کله تاسو کاپی کړئ ځان په موبایل باندې سند کړئ او کله تاسو سټوري خېجوي سټوري کې تاسو په کیپ کټ کې ډیزاین کړئ او د اسرائیل او دغه په اوس کرنٹ سچويشن اسرائیل او فلسطین روان دي تاسو په دغه لپاسه تصویران ولګوي چې نن څه صورتحال دی دا نیوز به خو بالکل خلک به دا نیوز ګوري دروغ به کې هم نه دا نیوز به ګوري خو چې کله څوک پرې باندې کلیک کوي په دې لینک باندې دا لینک په کې تاسو ولګوي نو کله څوک پرې باندې کلیک کوي لګ اډز به شو کیږي او بیا به د ویډیو راځي تاسو ته پیسې ګټلای شي وس کله تاسو سټوري لګوي تاسو په ډېر شي سټوریان لیدلی خلکو به غلط تصویران لګولي او فول ویډیو دیکھنے کے لیے سی مور په کلیک کړئ نو خلک وایي چې سی مور په کلیک کړئ فول ویډیو غلط تاسو غلط تصویران نه لګوي ځکه تاسو مسلمانان نو غلط دغه نه لګوي تاسو لیدئ شي مال 1 بونس دا دی راکو اویلیبل بیلانس 1 شو سلور ځکه له نو غټم بیا به زه ډرا کوم نو تاسو خپل سټوري ولګوي سټوري کې لاندې لینک پکې تاسو اډ کولای شئ تاسو پر سکرین ښکاری هم دلته تاسو لینک ولګوي د لینک تاسو کوم دا لینک کاپی کو دی تب تاسو دلته کې لینک ولګوي لاندې پر سی مور بٹن راځي خلکو ته پکې اشاره کوي په کیپ کټ کې سټوري ډاټ کوي په سی مور په کلیک کړئ فار مور ډیټیلز نو هغه د اسرائیل یا کرنٹ سچويشن کې صحیح خلک باغې کلیک کوي
بالکل دا نیوز به ته شو کیږي دا ویډیو به ته شو کیږي دا غنه مخکې به ته اډ شو کیږي او په دې طریقه باندې تاسو ارنینګ کولای شئ دغه شنی انفارمیټیو ویډیو زما کوشش دا دی چې زه ډیلی خېجوما او دا نه مونږ وډرا څنګه کولی شو هغه په هم تاسو ته خېما چې څنګه ته مونږ نه پیسې ګټلې شو دا ټول طریقه به ته خېما او چې کوم کسانو ته پیسې وګټلې هغه ته به خامخا کمنټ کې وایي چې ماته دومره پیسې ګټلې کدي سره زه کدي سره ډیر زیات موټیویټ کېږم دا نننۍ ویډیو دا شینور انفارمیټیو ویډیوز لپاره اړ ضرور فالو کړئ